السلام. اوس زه سیف الرحمن محتاج ته بل نه ورکوم. دا یو زما یو ملګری و، کډی بارېږي جوړمیزي جانان د کلي نه، زړه زما روانېږي جوړمیزي جانان د کلي نه. ما ته به یې ویل چې صداقت په چا کې نشته دی، دلته ورورولي او محبت په چا کې نشته دی، دلته تربګني د شرافت په چا کې نشته دی، هر سړی ظالم د دیانت په چا کې نشته دی. سترګې نه وچېږي چې میزي جانان د کلي نه، کډی بارېږي جوړمیزي جانان د کلي نه، کډی بارېږي جوړمیزي جانان د کلي نه. ما ته به یې ویل چې خلک هسې کړي بوزونه، روډ د روډ دشمن شو عجیبه راله وختونه، نو کلي کې زمونږ کېږي ګیر چاپېر ظلمونه، وینه مناحقه په دې کلي کې قتلونه، نو زړه زما نړېږي چې میزي جانان د کلي نه، کډی بارېږي جوړمیزي جانان د کلي نه. ویل به دا مې بابا کلی دا کلی په ما ګران دی، راکه چېرته وخت شي سر او مال مې ته قربان دی، خرابه معاشره د ډېر خلک په لړزان دی، دلته خان غریب واړه د پوزې او ویزان دی، محتاج ځکه جړېږي چې ایزي جانان د کلي نه، کډی بارېږي جوړمیزي جانان د کلي نه. احمد شاه عابد ته چې زموږ د تولاندی ادبي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. چا ویل جانان لما هیر شوی دی، چا ویل جانان لما هیر شوی دی، اوس خو پکې سم زړه مې ګیر شوی دی او نشم خلاصېدی د یار د مینې نه، نشم خلاصېدی د یار د مینې نه، ما شهاب ته دا مرض ډېر شوی دی. کلام دی یو څو شعر دي. ما نه جدا نه دی زما ځان دی جانان، ما نه جدا نه دی زما ځان دی جانان، څه به چاته وایم څومره ګران دی جانان. څوک که ورته وګوري زما په دروند نظر کې، څوک که ورته وګوري زما په دروند نظر کې، خوږ لکه د شاهدو پاس اسمان دی جانان، څه به چاته وایم څومره ګران دی جانان. فضل واحد ته زما د وشي په تاوان خوشحالم، واحد زړه چې په چړو کې وړي، بیا د رقیب نه په جانان خوشحالم. اوس زه د ویش نه په تالان خوشحالم، زما د وشي په تاوان خوشحالم، واحد زړه چې په چړو کې وړي، بیا د رقیب نه په جانان خوشحالم. نادان زړګی مې په دې نه دی بس جانان پیژني، کوم ځای چې زیان مې مخکې کېږي تش تاوان پیژني، او دوه ورځې سخته کې مې خپل او پردي وپېژندل، څنګه سوداګر د جواهرو چې مرجان پیژني. اکثر سندرې زه د دغسې جانباز وایم، چې کرنل شیر په شان د ننګ ناموس میدان پیژني، او خاوره لیلا مې سرببر زه د صحرا لیونې، خاوره لیلا مې سرببر زه د صحرا لیونې، ما به په غېږه کې ځای کوي دا مجنونان پیژني، او که نن دا خړ خیبر په ما ازمیښ کوي وینه غواړي، که نن دا خړ خیبر په ما ازمیښ کوي وینه غواړي، جګه شمله زما پښتو زما ایمان پیژني، او خبرې ډېرې سر یو دی په پښتو کې وایي، خبرې ډېرې سر یو دی په پښتو کې وایي، د پښتون توره پت او ننګ خو ټول جهان پیژني، ځکه واحد په وطن سر ورکوي امن غواړي، ځکه واحد په وطن سر ورکوي امن غواړي، حیا پښتو غیرت د دې پښتونستان پیژني. دلی واجد زموږ د تولاندی ادبي ټولنې ډېر تکړه ملګری قلم قبیله داس کتاب په هیچ چا نه لري کار ځي، لاروی په خپله لار ځي، د خزان بدبو سا واخلي، خوشبویي چې د بهار ځي، او د منصور بچې په کلکه همیشه سر له ددار ځي، او د جهان الله پرواوي چې اشک په چم د یار ځي، بعضې عادتونه په رضا نه په ګزار ځي، او دا بستا هغه واجد وي په چاله چې د بیمار ځي. فضل محبوب زیاته بل نور کوم